Agar yow wé saber mi update ko. U wayuma? Wé wayuma? Ma wé saber ci update kadi na di muladala da bunyad na update kadi ni. Tawajjo! Ta ci peda shwi awaz di da pishukano pa shanti. Uwa uwa da chal de kaw. Ta ci peda shwi khirana. تا چه پیداش وی تا چگی والی آواز دی دا پیشوگانو پا شانتی دی مولا دلا پا یو وقی آزان اکو پا بل وقی درلا اقامت اکو پا ابتدا کی می دلا ساپیر اپ ڈیٹ کری دی تا تا آزان مولا کری دی اقامت در تا مولا کری دی اور کلیم در تا مولا ویلی او ننتیش تا ما مزو ساری نکا دلا مولا تر لی دا سمرا سور که بار روزی بریتون لدی کنده ور کردی دا خوشحال خوشحاله پزان پویگه نا چون که دا وعده موضوع دا دا خوشحاله موضوع دا دا جڑا موضوع نا دا ویر براتا نکوی جاره بنا خدا خوشحاله موضوع دا او دا چاچی ودونه ندی کردی او دا دلتا ناستی او دا تشپانی تشپانی که دا خواری خلینی ولی دی تو بورا دا دی خلکو توجه وارم توجه شتا توجه شتا توجه شتا زلم کیگی وعده تا دا چا چا زلم کیگی نچا زړه کیږي یو وی ما کړ دیم کیږي شه دوی می ته دی کیږي بل وی زما دو دی ما کیږي شه درې می تر خدای زړه کیږي خو پری دی دی ورته نا ما ته دا خبره پری دی کنه پری دی ما نه پری وی دن نکی ما خبره دن نسوم را مزي وی روزه می ما تکړه تر آی نو کړ چا پروت راوړ چا بوتل یو ډونګا راغ ما جوړ بم را پسې راوړ ډونګا نه می چې سر لرک لګی ته وخت خوشبو شروع شو وس کې میوه کو پر پر تا و چومې کت حلوا وا په جړام شم او په خندام شم مې ربا ډیر غیرتی ذات مولا پس د حلوا جیل تم راوړي ګل ډیر غیرتی ذات ته مړه لواګانې پکې ملاویږي ولې موار خطا کړې حلواګانې خو یا په جمعه کې حلوا خوره یا په جیل کې خوره توجه